الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پوری خبر زما او شاو سره رسیدلې و چې جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام سره د لزرا مجاهدینو مکیلا او حرم له داخل شو. دیکھی طرف گروپ باندې خالد بن ولید امیر مقرر کی، چپ طرف گروپ باندې زبیر بن عوام شداد رسول اللہ ترور زویمو، او دے منزنی لار باندې عبیدہ بن جراح، او دے بل طرف باندې رسول اللہ بخفل راغ کتیبۃ الخضراء دی شناب اسلحو باندې آباد او جوڑ دستک. کل جی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام داخل شو، غبوتان متان وغیرہ ونڑول بازی، نو یو تقریر وکی چوکاٹ پر منچ کے ادھر دو دی قوم لا، او رب العالمین عظمت او توحید بیان کی چھے لا الہ الا نشتر ایتسو حق دار دا بندگی سوا دا اللہ نا، صدق وعدا دا خبال نبی سر وعدر اشتنی کرا، ونصر عبدا دا خبال بندکو مکی وکی، وحزم الاحزاب وحدا دا طول طاقتون ایوازی ختم کرا وین اڑاول. د دین ورس به ویری چې ساسو دا رسم رواج دا ګوره ختم دی، سو کچا منی نه وینې لري او نه فخر او نه مال، اغه موضوع تحت القدمین د خپل نم کې خودلو دا بنور یو بل دا وینا د قتل عظمت ذکر کې شان روا قتل وکي نو سرو خام بدا ور کوي سروي بلار به وکاني او شپته پنځه کلیز او سرو کلیز وکان دې تو ورجه دې ته مغلس دین ورس به عصبت من رادو کې دا عربی پا عجمی بانی فخر نشتا دے، دا عجمی پا عربی بانی دا تور پا سپین بانی دا سپین پا تور بانی دا طول دا دم نا پیدا دے و دم دا خاوری نا بہتر دا اللہ پا نزمانی اق انسانی چا بایی تقوی دا اللہ نا یریگی. او دا خبر روکلی چا ملگر زما بارک بتاو سا عقیدہ لارے زبا تاو سرسا عمل کن دیور دویلی وی غر ورا ری و غر ورو ری او دا خیر تمام منتان لرو طول خیر خیر رسول اللہ دے خلق لے ویلے زبا تاسو الاق کلمہ سے مالکم چکم یوسف علیہ السلام سے مالکڑی لا تثریب علیکم اليوم ملامت نہیں بس معاف دے مز مز کی حماس ابن قیس بنا بنی وسڑے وچ اگر توری تیرا گولے دے خپل کھجے ورتو ویلے چرگا توری موری تو ولے تیرا کہے بدے من صبر محمد دے ملگرو صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام جھگڑا کوں اگر ودے جگرانہ آسان خبر انا دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ مجاہدین راغلی دی شاغا بدی تور مور من رٹنگی گنا وی گورا جے سبب دقا محمد دا غمل گری سا خادمانی جگڑا چگرا سخت شوانو اس رس خندما لاق کے دار او تخدی دو کجے ورتو ویلے جے پرون نک میں خبر کڑو غت شولے وی ارمان کتے چر دا حاضر وے حاضر شو وے دا خندمی علاقے لا اس فر صفانو و فر اکرما شکل دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فوجی مجاہدین سر از منگ لاندی و تو دا چی توری پا منگ را اخلاس کردی دا سرون منگ لپورتا ووال لسونی او خورز اولا طول و تختی دا بے بدا نم علامت تکوالی ایک رمر رضی اللہ علیہ دا اگر کجی امن وافسو اگر لارو جدیل و دا اگر نوری سبی امن لومن سی اکشتی را لو دریبا کی سختی نبی کریم علیہ السلام پل سادرم دیکھ کجی لورتا ورکی چی دا امن علامہ شکل راغ رسول اللہ ورده ولی مرحبا بالراکب المحاجر و خیر دراش اقصور انسان چاگا اللہ رسول اللہ حجرت کرده ری سختی و نکرده دا محمد رسول اللہ اخلاق صفان ابن عمیہ براکی و ملگری عمیر ابن وحب الجوہنی او داغا کسی امن طلب کی نبی کریم علیہ السلام ورده دا اسلام دعوت ورکی و مال دو میشه امن را وزد تالا سلور میشه امن دی پا دی منس که رسول اللہ دا اخلاق و نقام متاثرین شو ہمی امان راولو جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د زبیر بن عوام خمین لاړو حجون الاخیره التناس عثمان بن عفان زنصر عبد الله ابن ابي سحر وس ویل یا رسول الله بیعت مسره د ایمان دله نبی است توجه نکړه به ورته ویلې به توجه نکړه به ورته ویلې سلورم کړه دی چې ویل رسول الله د خپل لاس روشت کې او د سره د ایمان باندې بیعت ملګرو لویلې یو ملګری نظرم کړو وک کلمہ عبد الله ابن ابي سر هوري ته زو به گزار کوم ورګه ملګری بدا وشلې وې صحابه ویل یا رسول الله تا موږ له بسترګو باندې اشاره کړې وې
وزما شان دغه خبره نبی شان دغه خبره نه اشاره خلق له اشاره وکي مونږ د اشاره مشاره نه کوو بل مسله به دا وشو چې نو مینا په نامه یو صحابي هغه په قسمه نه ورود انګل قتل کې ابن اختل زړندور دي استار لانه هغه موجلو د دې دوه وینځو کې وینځو وشل ایمان راوړو هندیم ایمان راوړو ساریم راوړو خبر ابن اسودم راوړو رسول الله بلال دا خبره کړو چې بلال پر کعبه باندې ودرېګو اذان وکا دغه درې ملګری ناس ابو سفیان ابن حرب حارث ابن هشام او عتاب ابن اسید شکل بلال تکبیر اوازونه وکړه چې الله اکبر نو جویره د ابو شغه د ابو جهل لور وا وی ویل لقد اکرم الله ابي الله اسما رب لارا ډیر اکرام کړی دی چې د دې تور خر رمباړ خو ونه ورې دی بلال یات دغه شی خبر عتاب ابن اسید وکړه حارث ابن هشام دغه خبر وکړ یو دا چې رسول الله دروغجن دی کدا چې حق نبی او ما په ایمان راوړو دغه خبره دا وکړه چې کاش زه مړ وي یم دغه خبره وکړه الله نبی چې راغله ولکه سم ویلې یم خو سن دی ویلې وې دې پلانې دا خبره وکړه پلانې دا وکړه پلانې دا وکړه نو یې څه د ایمان راوړو ابو سفیان ویلې وې تیګه لاس کې ونی ولا وې که زه کوم خبره وکم د دې تیګه په دا تیګه بم غوي رسول الله علیه ورکی اذن یخزیک الله دا خبره پیغمبر دلته کړو مخکي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د مهانی په دې کور کې غسل کو فاطمه زهرا ورته صدر نیولې او مهانی چې کوم وخت دی واخیرا السلام واجو السلام علیکم دی ویلو علیکم السلام ورحمت الله وې څوک یې مهانی ولرالي وې زمد وا لورونه هغه زما په دې کور نه نوتی دی علی بن ابي طالب وسوجنی ورور می رسول الله ورته ویلو ته اشاره امن وکي منګه مرته امن ورکړي امن دی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام طواف کو فزال ابن عمر رسان سره خنجر را واخ سو ویل چې بری محمد به گزارو کوم علیه السلام قتل بش قانون درجه کړه امیر د مجاهدینو قتل شو ختم شونه ایسه بیره طول جبهه تس نشکی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام به بویش رب العالمین دل ایتاب ورکړه ورته وی ویل استغفر الله و اتس اراده لری وی ذکر کو وی سم خبره وک وی ذکر نبی کریم علیہ السلام بشراغه د خپل لاشه د بری شنه باندې کې خود ورته چې قل استغفر الله درې کړه دی ویل استغفر الله لا لا چې وشت کړي نو چې ایمان بشاشت دې جوړ کې ورته نه تو دومره بهادر نبی رسول الله به حرم عظمت ذکر کې چې دل الله عظمت ورکړي چا ورکړي دې بده کې بقتل نکیږي او توري به بل بشره استل کېږي نو بوټي بکټ کېږي نه جګړه باندې کېږي او مار پر حلال شوی دی یو ساده پارا کې چې تاسو نه بوختنه وکړي رسول الله به کې جګړه کړي ورته وی ګینټه پر الله مر کړو عباس بولی یا رسول الله سرګړې دا خوشمن سرګران او د قشن لوهاران او د کورونه شتون باندې اشو خاص کړی دی مړولاندې د الله نبی ورته سره وېدا معاف خیر داش کوي د بنی لیسو نه یو قص قتل شو بنی خزاعه هو جلو رسول الله پای باندې خپه شو خو دیته ورکی چې به اندره فردا کرم کوي او بعد دغه به صفه غونډه باندې کینسو او په دې مقام کې به عشروش زنانه را لې عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ ترجمانو لیکن د اللہ نبی شرط پر دې جنا صلی الله علیه وسلم عائشہ به فرمایي یو بیعت پدیو کې چې شرک باندې کوي هندي ورته ویل یا رسول الله دې شرک څنګه ټم لرا کړه وی غلا باندې کوي خپل خاون له خود عمر مال اخلم ځکه هغه بخیل لیدا جایز دی چې تاسو سبا چول کا فکیږي وی زنا کوي وی شرک کزم لا زنا کوي وی قتل باندې کوي خوشتبی وکړه یا رسول الله ربینهم صغارا وقتلتم کبارا ویمن وړه راولې کړو تاسو ټول په دې بدر کې وښه نبی کریم علیه الصلاه والسلام مسکه شو عمر زلانو او خاندل او به ویل شي بختان باندې براتګ نه کوي ودا خو مکرم الاخلاق دي په زمانه فرمانی باندې کوي دندې پر راغلی شي نه فرمانی دی ونو انصار په دې وخت کې غونډه غونډه جوړ شو ویل چې رسول الله خو د پاتې شو من خیر چې نور پاتې کیږي د الله نبی ورس ما مرګم ساسو مرګو ما ژوندم ساسو ژوند نن درس رسول الله چې کله دا تقریر وکړ نو دلته یو صحابي ابو الشح بن احمد یمن راغی وی ویل یا رسول الله دې مې دا تقریر وکړ چې اكتب لي دمل اولی کا زما پر حافظه کې سم کې نه نسو او ډېر قیمتي خبره دا مې لیکل په کار دی ځان سره وېسم شوق یې کار کې دی علم لا دلیل له دې باندې سفیان ثوری فرمایي او شجاع الکرمانی کې یو سړی وګاړي چې هغه د عالم باندې خبره باندې علم مولری او هغه ځان سره کنټرول او قبضه کې والی لس کار په دې سړی باندې ضروری دی اجمالی اول داش دا سړی بغوګ دی دویم سړی په بل چا سره منه کینا بندینا دریم زام به پوی او څلورم هغه به یادی پنځم به دخل کوم به کې هغه تشریکی شپږم اخلاص بزنګ پیدا کی وم د محمد رسول الله تعالی دی اتم د نظر کنټرول
نهم خواهش پرسی بری خودلا او لسم ده حرام و نزان ساتل ده لس کارا جکل انسان وکی نو بعد دیغن بیدی انسان لا ده علم و نصیب کیگی. امیر المؤمنین فی الحدیث امامنا و سیدنا امام بخاری رحمت الله علیه اگر به ده خبر ثابت کرده چه ده احادیث گورد رسول الله پر وقت کلی کلی شویری تقریبا جسوار لس کتابون پر اگر وقت کلی کلی شوی و رسالت الصادقه ده عبدالله ابن عمر ابن العاص ده سموره ابن جندب ده بوهرره سیبا ده بشیر ابن نهیک ده سعد سیبا حتی تر دی پوری چه رسول الله پر خپلم بازی قضایا ده دی دیتا او ده دی حدود ده کتابون لکلی و ابو بکر سیبا بیده حکمرانان لور کول ده جناب نبی کریم علیه السلام پر وقت که ده علم زکول بدری طریقو و توجه اول حفظ یادول یادول ده پر دو وجه بی یو وجه علماء دا ذکر کرده ده شداد دوی ده محبوب خبری وی و قانون داره چه ده محبوب اره خبر اقا انسان زن سرایت ساتی رسول الله خوی ده محبوب او دویم ده عرب دیر وچه ده حافظی وی کتاب الاسکیه که بی علماء ولی کل کرده خاص کرده معویه سیبه ده عمر من العاص دی او ده نور ملگرو او بید الله ابن عدی بن خیار فرمی وی زران ما ده وحشتی رضی اللہ عنہ خواله وی ده شو تقریبا ده وی کرو پا عمر بانده وی زو مشامل شو ورالم وی ما ورده وی ویلی چه آیا تو ما پیجنی وی چه کت پور درشی مالا وکا تو وی ویلی چه آو وی ما وی سنگا وی منگ ده عدی بن خیار کره و رضی اللہ عنہ پا سوزنی که و ماشوم تلده شو و آغک پی او دک پی چیزو اگورم یو رکم تیدی دوم رقوی قوی حافظه شو ماشوم په سوزنه کې دوی قتل ولای په بالغ شوی له 50 کال وروسته ا دور باندې نظر راغی دا ته غلط نشو ګډ ورته نشو دلیل به دی باندې چې صحابه ډیر اوچت حافظه د دوی وجنه علما په دې باندې اتفاق کړی لري د ځمکه په سر باندې عقل من انسانان اوچت خلقات چې دغه حافظه ډیر قوی دی او تهذیب ډیر اوچت او اگر محمد رسول الله ملګری دي صحابه کرام رضی الله عنهم دغه طریقه دا و چې دوی به عمل کې دارا وصل د یاد ساتي محدثین دا خبره بیانې کې وسړي او غاړي چې د رسول الله احادیث ما لډې ریال شي نو کوم حدیث چې تعالی راتلو عمل پې کوي کوم چې تا عمل کړه او شغه به درنه دی د وزینا احادیث پرې باندې دي کنه چې بس کتاب لکینو د حافظه کې وشي کې نه عمل ور باندې وکړي چې عمل دې بکم شي باندې وکړي هغه د انسان به خطا کیږي د رسول الله په ملګرو کې عادت تاو چې هم دا کوم خبره به وره نو متصل عمل باندې بیره واسه درین د نبی کریم علیه السلام د ملګرو ترتیب داو لیکل بل کتابت هغه به لیکل کوله دلیل به دې باندې چې رسول الله احادیث کې لشي ویلي لکه دا سوال چې تاسو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ذکر کړي رد به منکرین حدیث باندې هغه دا خبره ذکر کړي نعوذ باللہ من ذلک وی دا رسول الله احادیث بالکل قابل د اعتبار نه دي مونږ به هغه سمونو چې کوم قران کې لري الکه دا ولي وی دا یو سره شل کړه ورسره کې لشي ویلي بده کې احتمال درې شه دروازه غشتره کې دي چې دا دروغي نه مونږ وی دا لري کې لشي ویلي او رسول الله فرمای ملعون لعنت په هغه انسان باندې اتاره کو چې هغه پر دې ما سنت چې کوم سړی د رسول الله احادیث نه مني هغه باندې عمل نه کوي په دې سړی د رب العالمین لعنت ته شیخ بهره بارے کی کتاب لري کو شیخ عبد السلام صاحب و انکار حدیث سے انکار قران تک هغه بختولم بهش وړل شوې ده د صحیح احادیث ته بيداری ده قران ته بيداری ده دا یاد ساتي قران مجمل دې تشریح محمد رسول الله کړی ده چکل یو سړی د رسول الله احادیثونه منی دا واقعا په امر کې د قران مقابله د قران سره ډغره د قران نه مانی دلیل شو په دې معنی چې د لیکلو مسله وا نو زکه دي صحابي ویل یا رسول الله اكتب لي دا که سخت مخ ما ولیکا په دې کې توحید دی د زنا نه منی کېدل له د غلا نه منی کېدل له د قتل نه منی کېدل له د بهتان نه منی کېدل له د رسول الله نه فرمانی نه منی کېدل له دا مسله چې کله وشوه بیعتونه شروع و مخکې ویلې شوه عمر رضی الله عنه رسول الله ترجمانی کوله په حدیث او عبادت ابن سامت کې راځي یو چار محمد رسول الله نه پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله که موږ په دې خبرو باندې عمل وکړو فایده به شي جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویلې وی کله چې تاسو په دې خبرو باندې عمل وکړي فایده دار شي الله به موږ لپاره جنت لبوشي رسول الله تابع دی به موږ مسره بیعت دی دا ضروري خبره ده چې موږ پیغمبر وګورو د نبی کریم علیه الصلاه والسلام احادیث قران کریم داس موږ وسوسه بری مابان کې خود لشي ویل زاد شي د لکه رسول الله شي بالکل موږ سري وفيكم رسوله بتاسو کې د الله رسول له قطعه ده شي دا منه دي شي ونی ویل شي وفيكم محمد بلکې وی ویل وفيكم رسوله عليه الصلاه والسلام وسب د رسالت ته اشاره ده رسول الله احادیث شي موږ سري لکه بیان هیڅ رسول الله زموږ تاسو سره ژوندې او حياتي اغه نه خپل عمل زکول بکار دي دلیل به دې معنی چې رسول الله پر دې بیعت باندې عمل دا سړی جنت نه بوزي جنت لبه انسان کله ورزي تقریبا چې د غیر لپاره یو شپږ وشکار الله رسول ویلي دي زیات خو لیکن اوس ځان سره یاد ساتم لږه ته
اول دا شکل په انسان کې ایمانی، دویم په مانځه کې عاجزی، دریم د فرش حفاظت کوي، څلورم د بې پردې مجلس ته مخ اړوي، پنځم د وعدې پابندي، شپږم د امانت لحاظ، اووم د مانځه حفاظت، اتم خلکو له خیر ورکول، نهم شکل دې جوړول چې تعالی سړی وګوري صلی الله علیه وسلم، لسم د قران او سنت قانون منل، یولسم د مسلمانانو باندې کې جدایین راوستل، دولسم په مؤمنانو باندې بدنامه لګول، دیرلسم د خپل ژوند د قران او سنت سره ځای کول تیرول، څوارلسم د مصیبت په وخت کې صبر کول، پنځلسم د نعمت په وخت کې شکر کول، شپاړسم د خلکو په ژوند کې استامینا، ولسم د ګاونډي خوشحالي ستانه، اتلسم عقبا چې دروغ ونه وای دروغ، او نونسم پاک دامنی، او شلم چې ډیر اهل او عیال رب العالمین درکړي د حلال ز کوشش ورته وکي، یوشتم په معاملې کې نرمي، او دویشتم امر بالمعروف ونهی عن المنکر، درویشتم پر یوته سړی راوچتاول چې بیکاری، څلورویشتم هغوی له کار پیدا کول، او پنځویشتم د خپل ضرر د خلکو نه بندول، شپږویشتم د شرک نه ځان ساتل، ویشتم د غلا نه ځان ساتل، اتویشتم د زنا نه ځان ساتل، نهویشتم د قتل نه ځان ساتل، او دیرشم د بهتان نه ځان ساتل، یو دیرشم د رسول الله د نافرمانی نه ځان ساتل. چې کله دا یو دیرش کارونه سړی وکړي نو رب العالمین به د انسان جنت په طرف باندې روان شي. په دې کې هندره صلی الله علیه وسلم وی ویل یا رسول الله، حدیث مسلم کې راځي، ویدسمه کې بشر باندې په دې ټولو انسانانو کې بدترین مخ چې مال معلومې دوه غستا مخو، او بدترین خیمه چې ما کتره دسمه کې بشر غستا خیمه و، لیکن چې کلمه ایمان راوړو دسمه کې په مخ باندې عزتمن او محبوب مخ چې مال ښکاری هغه محمد صلی الله علیه وسلم مخ دی، او بهترین خیمه کور چې مال ښکاری هغه محمد صلی الله علیه وسلم کور دی. دغه نور څه به کور لاړه یو بیت لارو هغه سره واخ شو ماته کې وی ویل چې تاره فرمون ډیر تسبیحات به انکړي، لیکن ته په غلطه وی، موږ په دوکه کې واقع شو، ته موږ په غلطه کې شولې، او به در رسول الله د ملګرو تبه درې احادیث معلوم شو معنا دا د جناب نبی کریم علیه السلام ملګری دي، خلک وا چې څنګه هغه ایمان را نور اوړې، څنګه سخت دریز و چې کله ایمان راوړم بیا دغه شان سخت دریز شول، او دا توبې په شرایطو کې مرزي هغه په دې طریقې چې انسان ګناوه کې دغه نه بروسه به توبه چې وباسي زړه کې پیمانته په دې شپه باندې استغفار غوښتل، او دا غیزه نبی هجرت او دا ګناه د الله لپاره پر خودل، د الله حق الله ورکول، او دا قشاند ګناه په سره باندې علم لرل، ډیر سر توبه ایستل، د مخلوق حق مخلوق له ورکول، د زیاده ګناه نه هجرت، نیکان ملګری ځان له انتخاب اول قبل الغرغره، ځان باندې کې کې بدش استعمالې لکه څنګه چې مخکې په بدن کې ځار استعمالو، د زموږ اوس رب العالمین دا کوم کونه ولې نه کوي، من چې کله رب العالمین مخالفت کو دا سیم لا متړلی خو چې کله به دین لرا داخل شو یا توبه او باسو سست پښ وړاندو غو باندې دا به اسمه الله مسلمان مانی نه څلورمه مسله به دا وشوه جناب نبی کریم علیه السلام جمعه کې کینې سو مجره حرام کې د ملګرو تربیته کو ایمانیات ورته خودلو، عقاید ورته خودلو، اخلاق ورته خودلو، معاملات ورته خودلو، ځکه محمد صلی الله علیه وسلم هغه مربی وو د صحابه کرامو تربیته وکي، صحابه به تابعینو تربیته وکي، به تبع تابعینو تر موږ پورې خبره ورسېدل، او د دین بر محمد صلی الله علیه وسلم ام تر قیامت پورې رواني، د دې وجنه د څومره مسلمانان چې د ټول رسول الله اولاد دي علیه الصلاة والسلام. نو پینزم بده کې دا وشوا ابي اسيد يا ابو اسيد الخزاعي اغلي ویلي ویلک دا حرم چې دا کوم حدود دي وی دا حدود را تاسه کا به تور مثال د تنعیم را خره ذل حلیفرا او دا قشا مزدلفرا او کاکیا لا کرا چې ګر چا پر سړی دا کوم کې اندازه کې شپږ درش مله یا پنځه درش مله دا جوړی کی هغه لاړو هغه کارو کی شپږم شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله فرمایي وي د جمعه ورځ په ګراله جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام وی تور پړګه و تړلو او مانځنه مخره شو د جمعه مونږ منګل راکی اې دی بدا مقصد نشي همیشه به رسول الله دا تور پړګه استعمال کړي او دا هم نشي همیشه دا به بسره ولا بلکې کله پر خود له دې کله بسره کړي او دسی بم نه لکه څنګه چې موږ په عوامو کې دا مشوره ده چې مولا سره دې پړګه وي او امید نه وي چې کوم مولا غه پړګه ونه ویل کده به شمز نه کیږي او دا به شي دا مونږ شه به درجه کم دی او فلان دی دا چې ځان لګی دی دا سنت پیغمبر علیه الصلاه والسلام دی اې دی وجنه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمای اقتضاء الصراط المستقيم کې او د قشان ابن ابي شباب خپل مصنف کې دا نقل کړی د عمر شه ابن وی تاسو د عربو جامه ځان له انتخاب کړي د عربو جامه دا و لکه څنګه چې مولا سی وي د قشان به عوامو به وي د عوامو د اعتراض مولا نو باندې بالکل غلط دی مولا دې پټګه وي او امید نه وي نه ابن قیم فرمای چې امیشه به والم نه دی او د قشان امیشه بر جمعه کې د تور اهتمام نه کړي کله شپین کله یو کله بلا جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام به مون شروع کی لیکن جواب بین صلاتین ونه کړ بدیجه کې ولی زکه رسول الله عادت شه دشه چې کله سړی په سفر کې دا سفر به دوه طریقې دي یو د شه کې جاری سفر کې به ته جواب بین صلاتین کولی شه لکه مزدلفه کې او د قشم په عرفات مینا سره الته به کړی دا
خو کته بل فرج و تقدیر مسافر به پیوجه کې درکې کوټه وغیرہ دانسی نو ته به پوره مش پریزه کې کای او قسم رسول الله وکي وجد هذا قصر زکه وکي چې رسول الله دغه اسمه سفرونه یو دغه سفر جهادي سفر او بل دغه سفر چې هغه پیوجه کې درکې دو چکل یو سړی مجاهدی په جهادي سفر کې هغه به قصر کوي معنا پوره مش بنه کې نیمایي به کوي وجد هذا عبد الله بن عمر آذربایجان راغلی ودلتا د مجاهدینو مشر تقریبا شپږ مې سه هغه قصر وکړ انس بن مالک هغه شام لاړو د عبد الملک بن مروان په وخت کې تقریبا دو کال پورې هغه قصر وکړ نبی کریم علیه الصلاه والسلام وی په دې کې بری کیفیت باندې دا وکړي دویم در رسول الله د سفر د شهر یوځای کې سړی کوټه ونی شي لکه به تور مثال انت پاتې کیږي به څومره وخت دا پاتې کیږي دا سفر کوي دیږي به اختلاف دی چاوری د نن سره چا سو چا سو لیکن راځي خپل علماء دار چې اولس دلیل پاخې باندې موجود دي څلور ورځې ته چې په یوځای کې اراده رات څلور ورځې پاتې کیدو لري پوره مونږ وکای لیکن کله هغه نمک کې د دوه ورځې یا دوه ورځې یا درې ورځې به تا باندې قصر لري به که څلور ورځې پاتې کیږي څومره پاتې شي ته پوره مونږ کې لکه چې د مقیم خلک دا کوي په ولسم در مزه باندې راغلو په شپږم د شوال باندې د حنین په طرف باندې ووته دیم قول علماء دا ذکر کړي چې نه په دیر لسم در مزه باندې راوته نو غالي من په دویم د شوال باندې بيده وته لوش دا به لاړو ومه پیخه پکې دا وشوا جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام مسجد نبوی کې حرام کې ناسو اعلان وکي وې کوم ځکه چې بوتانه د چاسره بوتانه غټول ونه لوي ختم کې رسول الله بالکل د شرک بيخي سو او انبیا په دې باندې راغلم دي د دې وجنه د شرک بنیادی د دوه سببونو مخکې درس کې ویل شوی و قبر پرستی او تصویران استل چې کله په یوځای کې قبرونه جوړیږي او دا قشن تصویران استل کېږي یا سره په دې علاقه کې بر شرک علاقه به علایم راځي ار سره روان شو او چا سره چې کوم ځای کې بوتو هغه ورانه وو تاسو در رب العالمین دې صبر لګورې تر دې وخت پورې تقریبا 350 بوتان چې په داخل د حرم کې حتی د کوټې په داخل کې د ابراهیم علیه السلام د اسماعیل علیه السلام په شکل د کوترې په شکل باندې بوتان جوړ کړی دی او رب العالمین دومره صبر کوي نبی کریم علیه السلام نور تشکیل برابر کړي وای ویل چې هغه حرم خو دې بوتانو نه پاک کړي اوس خبره زمونږ یاد ساتي چې بار څومره بوتان دې غین اړول پکار سیدنا و امامنا د مجاهدینو لوی قومندان خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ډیرش مجاهدین ورکړه وای ویل ویل کړه عزا بوت لبت النخله کې ودا او مات کا وی وجه دار چې قریش هم دغه بندګی کوي او کنانه قبیله هم کوي ثقیف هم کوي او حوازن هم کوي خالد بن ولید سره روان شو چې کله هغه زړه راغی من جوانان ورته چې څنګه څنګه رالی وی په دې ځای کې رسول الله مال امر کړی دا بوت جن له ما او دا په دې طریقه باندې چې ونه وا پاږی کو پیره کله کله کار کوي دوه وازونه به هم کول دبا البوت بارک مفسرین دا خبر ذکر کوي ابلیس به ورته نه وتی سوازونه به شروع کړو امام علی سره المانی کې به لیکل دي چې بغداد کې زروان ویډیو کړی دي قبرونه مال आवाजونه شوی دی ولاس سره اشتل شوی دی حالن کې ودا ابلیس سره دې مشرکین د عقیده اقوا دي خو کوي نو وی ویل چې دا خو ګرډي طاقت لري دي من جوړان ورته ویل غوت مورانه صاحب خو پرې د نیخ کینا وی دی وخت کې دا خو د انسان ضرر د سره پلاس کړي وی ویل یا عزا کفرانک الا سبحانك عزا مکه مستر ډیر شکر کولو ستا تسبیحاتم بیانو نن موږ سره شکر کوو شوورغه غه مات کړه ونه شکل ور در رسول الله صلی الله علیه و علیه رسول الله مې ختم کړو کوم بوټي به هغه هغه نن بل بوټي دی شکل هغه زره خالد بن ولید په سلاغه نو یو پیره پکې واچا هغه بربندم وا او ببر سره مو او د قشان د مخه لړاله نو وی ویلې چې دا خو ګر تعالی وشته کړ درکې چې بریدور باندې وکې په دوره چور دو پړه کې کړه چې رسول الله صلی الله علیه و علیه د شکار مو کې خزانه هم ځان سره واخ شو دي په نامه باندې دربارونو کې داخله شي نه اچوي تاسو دې دربارونو نه دربارانو نه پښتنه وکي دوه دل کونو لکونه مدن نه بدیږي کېټین پیدا کړی دي هغه چرته هغه مخالفت کوي به ځان له تقسیمات کړي حساب کې دومره نشي کې اوسه کې دومره دبل کې دومره نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ام دقد عذابته تر قیامت پورې نه د بندګي به نشي کېدل او څومره خزانه چې واغې ټوله راوړله اور ابن مسعود لوی شیخ خپل اخرج مسله دې باندې کې به پورا کا دل ته ابن باز فتوی کړي رحمه الله او شت عالم دې خو عالم کله خطا کوي نو ایواز امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې محمد صلی اللہ علیہ وسلم د شریعه خبرو یی کمیز ته نه راځي نور د ټولو مولانو پر خبرو یی کمیز ته راځي مونږ به قران او سنت باندې تلو هغه دا خبره لیکلی دا ک په یو دربار کې خلکو نظرانی شکرانی و غیره اچولی او دا چاره ور خپل ځان لپاره استعمال کوي دا جایز دلیل دی چې نه کړی دی استدلال لیکن علماء په هغه باندې رات کړی چې دا استدلال ابن باس بالکل غلط دی وجد اعلی چې د دې قیاس په هغه باندې ناروا دی دلته خالد ابن ولید دا غنیمت کې اخر شي غنیمت ځان له شریو نظرانی شکرانی ځان له شریو دا حرام دی
قانون داري چې کله د غنیمت مال مجاهد ونیو د کافر کبه زنا پیدا کړي کبه سودی پیدا کړي کبه بلشي پیدا کړي هغه بسان لراوړي هغه دل به جایز زکه حلال مال مسلمانانو لغه غنیمت دي کوم انسان چې د حرام مال خوري رب العالمین به ورته زړه وشني او تیر درس کې موږ دا ویلو چې کله د چاس به وو وشل شو هغه برباد شو لیکن د حیات کله راځي تقریبا اولنې سبب د غیر پر قران دویم ذکر د رب العالمین دریم جهاد په سبیل الله لکه د خالد او څلورم د رسول الله تابعداري پنځم د علماء سره ناشتا شپږم د سار سنتونو ورسته د پرځونه مخکې حي قيوم لا اله الا انت ابن قیم طریقه الهجرتین کې فرمایي دا کنز العلماء کې دا روایت ته ویل وهم ایمان او عمل صالحه اتم د رب العالمین قدر محبت او بندگی او نهم علم شرعي لسم د ګنا نه ځان ساتل ایو لسم امر بالمعروف او نهی عن المنکر او دو لسم د حرام نه ځان ساتل یو بل د سې ویل غلا په قیادت د عمر بن العاص کې ویلا شر کا سوا ابو تون علاوه دا یو پکم ذکر یا رسول الله ودا چې د دنه حد علاقه کې دي د مشلل په دې کې دي چې د بودل سره نږدې تقریبا د مکین هغه پورې 3 میله مسافه وا چې کله دا په شوره کې هغه می جاوران په سره اله ویل کس کې عمر رسول الله د امر کړی دی چې دا ونه علاوه ویل کو ته نشوره ولې ولی لما ودا خر کوله ضرر ور کوي یو دم دا ورته غصه شو عمر بن العاص وی وسم تاسو پرې باطله باندې او دوه ورته چې لګه دونه کوي سره خپل قاتل لې چې عمله ور باندې وکړنو عیسی هغه بوتي ونه علاوه چکله ونه دلتا من جاور ولا غو ل اسلمت لله رب العالمين وما خو اسلام رو اسم في دوکو دلیل له بده باندې چې امر من العاص بوتان نړ ولي دي نو بوتان نړ ول دا سنت دن بیاو صحابه و دم دا سفر دعوت و دي دو ذکر شری ایمان راړو بل تشکیل داو کې جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام سعد ابن زید الاشحلی ویلا شد منات بوت و نړوا وې دي له سو بندګي کې وي خزرجین او اوسینا دوبه د مدینې د پرت احرام امره تړلو او دلته یو باندې غنه به دا بندگی وکړ نور بلاړه ویبل تر باندې څنګه نو شدی به خفکی یا رب العالمین ور باندې بهرت وکړي ان الصفا صفا و مروه چې دا رب العالمین د شاعرونه دا چې کله دې سره راړل دې می جاوران ورته چې څنګه راغلی موږ دا نړو وې دې له خصوص کوتنه شو راړل اوس ګورا چې ګوته ورول نه ایسته ختم کو خزانه مزانه نو دغه نور سره جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام درینیم سو مجاهدین خالد ابن ولید لور کړه وای ویل د بنو جسیمو په طرف باندې روان شي هغه خو لور راغی شکل ورغه نو اشهید سره وی دعوت کو لیکن دغه سره غره دو اصله وی چې پاغه طرف باندې کله روان شو اغه تیر را واخص مخې لري واته لیکن اغه مخې خالد ابن ولید تر زمنو ما ماګان وشلی و خالد ابن ولید هغه امیر اغه د دوی استقبالي وکړه خو شکل دا ورغه نو دا محسوس کړ چې داس مو مقابله لره وتری یو د دې خلکو لوي ویل شي عمله ورمانو کې مجاهدین لوي دون کوم وی نه شي اغه چې وکړه سبانا سبانا منګم سوابین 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 دا معنا در رسول الله په وخت کې به خلکو هغه چاله ویلي چې کوم د محمد صلی الله علیه وسلم ملګری و خدای په ینه شو چې وې داس موږ پر ټوخي کوي وې عملې چې بری اور باندې و کې نو ډېر کسانه په هغه کې وشل فسجدو ټول رب العالمین له سجده شو چې د خلکو له وس موږ دا خبره کو چې موږ مسلمانانه موږ واش نه لیکن دوی به به په ینه شو کې دې نه ته واخص شیرانه کړه ما خام چې کله شول خالد بن ولید غصه و او په دې وخت کې مجاهدون له امر کې چې قتل کړي دا د بنی اسلام ځوانان ورته وی چې دا څنګه خالد داخله مؤمنان دي غالبا موږ د سره په خبره باندې پوښیم نو تب موږ مسلمانان وژل نه عبد الرحمن ابن عوف ویری خالد ابن ولید ودا کار نشی کړي هغه وی کیدیش زامر د جبهه په دې کې تاسو کار دی ما چې مجاهدون له تشکیل ورکه چې قتل بزاب قتلې هغه تور د ګوتې نشو راولې خودوړو په دې مامه کې خپل مامه کې کلام تر کلامي وبل سره رااله رسول الله له خبره رااله نبی کریم علیہ السلام خالد رضی اللہ تعالی دن تراشا وی ویری یا خالد اللہ لحاظ وکا شمال اسما د مرګور بارک زرر مرا کوا عبد الرحمن ابن عوف ما په خانه ملګری لري او ورته وی ویری یا ست خالد د احد غر په اندازې باندې ستر زر شتر حواله او زما په خانه صحابه کرام چا غوی نیم سیر کجوري خرج کړی دي ستا ټول ثواب دغه سر رسیدي دا چې دام صحابې وګړه هم صحابې لري نو سه بده وخت کې اوسړې د رسول الله په ملګرو باندې ټک کړي او په غوی باندې کلام کړي د بس صورت حالي د دې وجنا امام مالک رحمت الله علیه نا امام قرطبی شه دا خبره نقل کړی دا چې په سړی باندې شپه تیر شو او سبا ور باندې راغی او د رسول الله دیو ملګری سره په سړی کې د سړی په اندازه باندې دوران الله له دا سړی کافر دی امام بخاری رحمت الله علیه فرمای باب حب الانصار من الايمان باب ثابت دی په بیان د خبره کې صحابه کرام سره مینه کول دا ایمان دی او سره ورانه دا بیماری ده نو صحابه سره مینه کول دا سړی ایمان مسله دا چې کوم سړی ور باندې ټک کوي کلام پی کوي دا ګوره بیماری ده عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چه پکم مجلس کې محمد صلی الله علیه وسلم او د عمر شپ تذکرہ ونی چې مجلس کې الله خیر وانه دا خبره چې کله خالد دا وکړم به ویلی
وی الله زبریم دا کار نشی کم خالد کړی دی مانا زو غره پدی باندې راځی نه ما پکې راول نه شي دلیل پدی باندې شي مسلمان وشل داړه سخت ګناه ده حتی تر دې پر جدي انسان بل الله د هدایت نه محروم شي د هدایت اسباب مخک من ویلو یو رسا یو دا په منځ باندې شړی له هدایت دویم په کعبه باندې دریم په جهاد باندې څلورم په قران باندې پنځم په انابت باندې شپږم په دعا باندې وم د رسول الله په تابعداري باندې اتم د الله په فضل باندې نهم د الله پر رحم باندې لسم په قوي ایمان باندې یو لسم د مسلمان نه وشل خو خالد صاحب باندې اعتراض هم بهونه کې رسول الله ولی ونه کې خالد رضی الله ذکر په خپل اجتهاد کړو خالد په دې وخت کې ملامت نه و چې دا مسله وشوه د غین ورسته بس اخره مسلم دا د هنن د غزا په طرف باندې دوی روان شو تقریبا د شوال میش ابتدار شوال دا چې په دې وخت کې شپږم د شوال دی او د هفتې ورځ دا نبی کریم علیه الصلاه والسلام دول زر مجاهدین برابر کړ طریقې دا و جانب مقابله بني ثقيب او حوازن بني هلال او بني بکر دوی خپل ما بین کې ویل چې لکه رسول الله خو مکونی ولا ذلک چې سبب موږ باندې معاملې ترا دلري او دا بو چې موږ ته تسمیر کوم کې چې تسمیر ورکو دی خو سره جګړه کوو شل زر فوجین تیار کړ او دغه مشر چې وټا کولو مالک ابن عوف النشری د نشری قبرین او د ځوان لکه ولی وټا کولو یو خو په اخلو قومي سره او دویم دغه جنگ په تکتیک باندې پوي رسول الله دوله سره مجاهدین تیار کړ خپل امیر شو وی جنگ کوم ځای کې وي به بار وځو رسول الله وجه دا کچیر تا غوی مستر په داخلي مکه کې جنگ شروع کینې یو خو با غوشي او بل خو د خلکو نیو ایمان راوړل چې امر جوړونه کې بشاشت د ایمان ورده نشوي نه دي دا بده شي لکه د دوه پلون د جنده کې سره راګیر شي بار بشي وتر پکار دي وی چې شهیدا قوا به شکل روانه کړي نو په دې کې نیو ایمان والے روان کړه لزره زړه مجاهدین د دوه سره نیوي دلیل په دې باندې چې کله سبي سړي اسلام راوړل بس وسه روانول پکار دي د شي باندې چې دروازه پورې دلای پښو نه ده نه د جهاد کې شکل انسان د الله د رضا پر وځي په خپل د انسان ایمان برابرۍ کې د ایمان د جوړولو لپاره اساسي او بنیادی مدرسه چې د هغه معسكر دي د دشمن په مقابل کې کوم ځای کې خلک جنگي کې د روان کړه بیډه خره دا و چې دا کوم وخت د انسان تربیت ونې شند مجاهدونو کې څومره نقصان نه دی خلکو وکړه جواب دا چې تربیت شوی نه و ایتاب ابن اسید رضی الله عنه په خپل زمانه ولی مقرر کې مکه کې او د دوه پسړ کې بشاشت د ایمان ورغله او چې مکه خبره کړې و رسول الله به ورته ویلی و چکل روان شو نو دوله سره مجاهدین در رسول الله سره دی د خیف علاقه لاړه چې دا د مینا او د مکه په مابین کې وزيره چې اوس موجوده وخت کې کومل ګری حج لاړي عزیزه په نامه باندې غزې دي عزیزه التا جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام شپه وکړه سره د دوله سره مجاهدین نو روان چرشه په ورځ ان شاء الله به دا خبره کو قواوی د حنین په طرف باندې روانه ول سلور زرا غوی په یو کمن کې کیناستل او سلور زرا ببل کې او رسول الله د هغه سره سخت جګړه کوله او بیا هغه عاقبه تکول او غنیمتونه تقسیم اوله دا به ان شاء الله روان چې شه ورځ باندې بیان کو الله رب العزت موږ تاسو ته قران او سبت سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.